د مارګې هم خوند نه کې زیاتې د مار په ګیم باندې مړ شو یو سندره پې وایم ښه کارونه خوځه نشته وایي نشته کارونه او نه کېږي بارانونه او کاروبار هم نشته او په ما پراته دي ډېر غمونه والکه زونډي ګوله دا شعر شروع کړي راځه راځه شیندي ګوله راځه کار خوازې سر خوړلی ده راځه تاسې رغو مې ساعت تېر شي که نه په خیر راغلې په خیر ستړی مه سې ښه یې په خیر طبیعت چېرته ورک ورک یاره کښېنه راځه راځه خدای راسي څه غواړې د خیر په خیر یې طبیعت د خیر واړه ماړه ښه دي شکر د خدای فضل ده کاروبار یې څنګه کاروبار خو غرق ده کاروبار نشته دبا بربادي دلته راسي ګوره دا وګورې سر راسي مې شپاړس پکې به دې سر کې مړې کړي مزدوري نشته څوک نه راځي بس دې سر کې مې ځان مصروف کړی دی یا سندرې وایم او یا وروره په ویښتانو کې وتم یا پردی غیبت کوم ستا په سر چې دا د برق لینونه تېر شوي نو خاوره به تا کاروبار ښه شي یاره شیندي ګوله ښه کم عقل خو یې ښه د دې ما د تیلو او د برق د لینونو یې سره څه د خلکو په کورونو کې چې برقونه وي نو خاورې به څوک تیل ویسي نه شیندي ګوله ته راته ووایه چې شی وکړمه زه دا غوږ دې لږ رانږدې کړه داسې یو کار وکړه یو 1,000 روپیو نه تېر شه د بوشک یو بم ځای په ځای کړه او دغه نږدې پایانې ده دې ته یې کېږده که 2 ورځې د برقونه قطع کړه پوره د یو موټر پیسې ګټې یعنې د شیندي ګل مطلب دا ده چې زه زونډې ګل نه مماتي ته وړم اوې وشوم پایې پایې حالا پایې دې بم کې مستو په دې ملک څومره غټې غټې غلاګانې کېږي څومره غټ غټ کارونه کېږي او د هغو لاسکۍ شغب غټې غټې پایې والوځولې چا څه ورته ونه ویلې او ما غریب وړکۍ پایې ته بم کېښوده د بوسو خوسکی وراره جوړ کړه آفرین ورونو که چېرته موږ او تاسې همداسې په اتفاق واوسیږو او پر یو لاس د ورانکارو مخه ونیسو نو هېڅکله به موږ او تاسې له ستونزو او مشکلاتو سره مخ نه شو